الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. آیات سورہ بقرہ دویمہ سپارہ دا آیت نمبر 189 یعنی یوسل یعنی یولس کم 200 نمبر دا آیات اور پختو کی را رسم نرازی 189 چورتو یوسل یوکم یواتیا یوسل یوکم یواتیا دام غلط ہے نہ اتیا اتیا نہ دیکھنا یار یوسل نہ خاتیا یوسل نہ خاتیا ہوا ہے بس 189 یسألونک عن الأهلة تانا تفوز کہیں اے نبی علیہ السلام عن الأهلة دی چاند پبارکی قل اے نبی علیہ السلام تورتا ہوں آیا ہی مواقیت للناس دعوہ خول لپار دے خلقوں والحج او دی حج دی پارا دا دین مخ کی آیاتونو کی اللہ رب العزت نعمتون ذکر او داغین بعد اللہ رب العزت بطور بعید کی منتدا حکم راکڑو چری یتیمانانو مسکینانو عام مسلمانانو مال خوراک ناجائز طریقے سے رمکا یعنی چاہ مال ناجائز طریقے سے رمکا وزدی آیات کی چلی چاند پبارہ کی ناجائز خبر ماں ہے دی بارہ کی جائز خبر ہے خلق تپوس کی چیارا نبی علیہ السلام تو فرمائی دا چاند دی سشی دی بارہ دی دی صفحی دی اللہ رب العزت دی فیدی ذکر کری دی پا ذریعے سرا تاؤستا پا وقت معلومی کی دی حج کولو او د دین علاوه د نور کارونو لکه د موس او دغه شان د روزي د هر څه وخت په تاسو ته د دین اندازه لګي دا وخت خو د پاره دي تاریخونه یو د مسلمانانو تاریخ ته او یو د عیسایانو تاریخ ته انګريزان او یو تاریخ چې کوم دین هغه د دې هندوانو دي نور قومونو بمي وس انګريزان چې هغه خپل تاریخونه میاشتې مقرر کړل جنوري فروری مارچ اپریل مئی جون جولائی اگست ستمبر دې حساب سره او د مسلمانانو تاریخ او میاشتې چې کوم دین هغه د محرم نه دي محرم سفر ذیقعدہ ذوالحجہ دی اعتبار سره وس مسلمانان تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی میاش مبارک کی وضاحت کرے دی یہ صحابی راغے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائی اے دی اللہ رسول میاش سو رضی پیغمبر علیہ السلام ورطا فرمائل ہاں کذا وہاں کذا وہاں کذا
کله میاشت 10 ورځې داسان کړو داسان انداز. بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل هاکذا وهاکذا وهاکذا دا یو بوته پټکړه 29 ورځې. نو اسلامی میاشت چې کوم دی محرم نه شروع کیږي د دې تعلق چاند سره دی او دا کله 10 ورځې کله یو کم 10 ورځې او دې حساب سره دا د مسلمانانو ترتیب دی. او بل انګريزان هغه د میاشت شمار کوي سورج په حساب سره. نا سورج په حساب سره هغه چې کوم شمار کوي جنوري فروری مارچ اپریل مئی جون جولائی هغه سورج په حساب سره او مسلمانان شمار کوي د چاند په حساب سره. انګريزانو کې او په مسلمانانو کې دا فرق. مسلمانانو چې کوم د چاند سره حساب کتاب کوي نو پورا پکال کې تقریباً 35-36 ورځې فرق راځي. 35-36 ورځې فرق راځي د چاند په حساب سره. یعنی دومره ورځې کمیږي او کوم چې سورج وانا شمار کوي د هغه په حساب زمنګ د اسلامي حساب سره 35-36 ورځې د هغه زیاتېږي او زمنګ هغه حساب سره کمیږي. لکه اوس دا روزه روانه ده دا روزه اوس نیمه په سرځي کې او نیمه په ګرمای کې موسم به برابر دا وشان دا روزه خلکو په هغه ټیم کې مثالوا چې په کم ټیم کې سخت ګرمي و. دا د اسلامي میاشت دا برکات پورا په 35-36 کالو کې یو کال فرق راځي. 35-36 کالو کې یو کال پورا فرق راځي یعنی یو کال زیاتی. زکه تاسو وکړئ دا روزه مخکې په ګرمۍ کې رانه اوس په سرځي او د دې نه مخکې چې کوم دی نو بیا په سرځي کې او دا دی اسلامی میاشتو برکات دی. او انګریزي په حساب سره د سورج په حساب سره چې کوم میاشت دی نو په هغه حساب سره فرق نه راځي. دی هغه چې کوم دی بس دغه باټا ریټ په هغه حساب سره چې کوم دی ګرمۍ میاشت دی هغه ګرمۍ میاشت دی کم چې سرځي هغه سرځي دی سورج په حساب سره. نو الله رب عزت موږ ته حکم راکړي چې تاسو حج کوئ نو د دې چاند په حساب سره تاسو حج کوئ. چاند په حساب سره چې حج کوئ دا حج بیا کله په ګرمۍ کې راځي کله په سرځي کې راځي. ولې دا د حج په میاشت کې به حج کوي او پورا کال کې 35-36 ورځې فرق راځي. په هغه حساب سره یو کال بعد موسم مکمل بدلی دا هغه بالکل الټ شي. او دې حساب سره چې کوم یو خلک زکات ورکړي اسلامی حساب سره ورکړي چې اسلامی حساب سره زکات ورکړي نو 35 کالو کې یو کال اضافي دا مسلمانان زکات ورکړي. او کوم چې جنوري فروری والا دي هغه په حساب سره یو کال کې پورا فرق راځي 35-40 کال 36 کال نو د مسلمانانو دا ثواب هم زیات شو. دا شان روزه مسلمانان ایک دی کال په کال باندې روزه ایک دی روزي میاش کې روزي ایک دی او دا کسان دی روزو کې چې کوم فرق راځي هغه دومره روزو په حساب سره راځي او دا معتبر کار دی او خبر برابر کار. دا شان کمی زنانا چاہی تو طلاق میراو شي هغه خپل عدت شمار کوي نو هغه د چاند په حساب سره یا د کوم زنانو خاوندان مرشي نو په هغه حساب سره هغه د خپل عدت شمار چاند په حساب سره نو چاند په حساب سره چې تو شمار کوي په دې کې کمه کوتاهی ناراضي دا یو برابر حساب روان دی یا 30 ته یا 29 ته بس په حساب باندې سره بالکل خبر برابر کوي شي. ځکه الله رب العزت فرمایي چې دا چاند دی
دا ستاسو دی حساب کتاب دی پارا دی پرشمار دی پارا دی او دا فائدی اللہ پاک منگتا دی چاند پوجرہ کر یسانونکا تانا تپوس کئی عن الہ اللہ دی چاند پبارکے وزدا چاند چرے دی جدا جدا نمونہ دی یو دی اول رز چاند دے بل دی دویم رز چاند دے او بل دی 13 دی 14 تاریخ چاند دے اول رز دا چاند چرے دی نم دے پاربائی کی ہلال دیتا ہلال بے لگی اول رز چاند دا او دویم رز چی بدی راشی دیتا بے لگی قمر بیا قمر ورطا بے لگی او چی دا 13-14 تاریخ تورسی دیتا بیا بے لگی گی بدر دیتا بیا بدر بے لگی گی دا 14ویں چاند بھی کنا یار ایسے نظر آ رہا جیسے کہ 14ویں کا چاند ہے خلق کوئی اور دا 14 تاریخ چکم چاند دی دا رخ کرے 13-14 تاریخ دا چاند چی دا دیر زیاد کرے زکر سوک دی چاند حسن تعریف کئی وہ سردہ ہوئی چی یار ماشاءاللہ ایسے لگتا ہے جیسے کہ 14ویں کی چاند ہے اور دا رخ کرے چاند زکر شاعران چکم دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کیوں آغیب چکم دی پیغمبر علیہ السلام تعریف پبارکی اشعار بین آغا اشعار کی باغی اکثر بدر یادو اوسم جسم را عربیان عرکان جنکای دی نبی علیہ السلام تعریف پبارکی اشعار وی اوسم آغا بدر یادائی 14ویں کا چاند چی پیغمبر علیہ السلام دا شنو لکا 14ویں کا چاند دا ددی زان زالا نمونه اول رز آگے تولیگی گی ہلال دویم رز چاند تولیگی کمر او 13-14 تاریخ چاند تولیگی گی بدر قل نبی علیہ السلام طور توایا ہی مواقیت للناسی دا وخون دی پانا دی خلقو دی واسطے والحج او دی حج واسطے حج او دی وقت پارا دی ولیس البر او ندنی کی بیانتات البیوت من زوریا چتا سراشی کرونتا من زوریا دی آغی دی شاگانونا شاد طرفنا شاد طرفنا کرونتا چناشی داسو نیکی ندا داسن کی سوا چکم خلق با حج تا روان شو حج تا احرام بے واچو کورنا پا دروازی مانی ور مانی بوتل دے کورنا بیا آغین بس شے پاک شو یا بٹوان یا پیسی یا خوراک سکاک سامان لکہ دے کورنا ووتل دماغ تزای پرور سیدل یاد شو تیار امانا خو پیسی پاتی شو نو بیا بدی واپس پا ورمانے پا دروازے میں اندر آتل دیبو یار منگ احرام چول لے اس منگ پا ورمانے سنگ راشو نو دیبا دی کورو شاہ غارنا پا دیوالو میں مانے بیا دی کورتا ٹوکو بیا برا